تشدد په فلسفه باندې روان یم، د عدم تشدد په فلسفه باندې روان یم، یارانو د باچا خان نظریه باندې روان یم. په ژوند کې مې یارانو نوره ګټه کړې نه ده، د مور د دعاګانو سرمایه باندې روان یم. او فیصل دلي وی چې انتخاب نظم ووایه، د شاهد خان شاهد صاحب نظم ووایم چې مشال پښتو ادبي او ثقافتي ټولنې صدر دی، د هغوی دا نظم به سره شریک کړم چې دا تصویر چا بدل کړی، دا تصویر چا بدل کړی، دا تصویر خو داسې نه و، زولنی دی او زنځیر دی، یوه چغه دی، یو ویر دی، د رڼو اوښکو بهیر دی، دا زما د قام تصویر دی. دا تصویر چا بدل کړی، دا تصویر خو داسې نه و. د قدم د ایښودلو ځای نشته دی په ځمکه، دا تصویر خو د بلا دی، هر سړی ترې کوي کرکه، هر سړی ترې نه ویرېږي، کړي چې چل لکه لټکه. دا تصویر د ترهاګر دی، دا تصویر د لنډغر دی، دا تصویر چا بدل کړی، دا تصویر خو داسې نه و. دا تصویر چا بدل کړی، دا تصویر خو داسې نه و. دا د ده سترګې د نمرود دي، د ده سر خو د جلاد دی، د ده زړه خو د فرعون دی، د ده شکل د شداد دی، دا د بل د لاسو جوړ دی، د مغل د لاسو جوړ دی. دا تصویر چا بدل کړی، دا تصویر خو داسې نه و. دا تصویر د رنګ تور دی، دا خو سراسري اور دی، یو تهمت دی، یو پیغور دی، د وحشت څادر پې خور دی، مصوره خطا کېږي. دا تصویر د پښتون نه دی، پښتانه دي ژوند پرسته، دا تصویر د ژوندون نه دی. دا تصویر چا بدل کړی، دا تصویر خو داسې نه و. مننه. په خزان خزان ماحول کې زه یو زیری د سپرلو یم، زه چغار د بلبلانو، یو جاله د مرغو یم، زه د امن نمونه یم. دا خو سر تر پایه جنگ دی، زه پښتون یم، زه ښایسته یم. دا تصویر څومره بدرنګ دی، دا تصویر خو زما نه دی، خو زما په وینو رنګ دی. دا تصویر خو زما نه دی، خو زما په وینو رنګ دی. دا تصویر چا بدل کړی، دا تصویر خو داسې نه و. زما قام مینه وفا ده، زما قام ننګ او حیا ده، زما قام د علم پوهه، زما قام سپینه رڼا ده. دا تصویر خو د تیارو دی، دا تصویر د جهالت دی، زه یې نه منم شاهده، سراسر منافقت دی. دا تصویر چا بدل کړی، دا تصویر خو داسې نه و. دا تصویر